Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. What are nucleic acids? They are actually the polymers of nucleotides. The polymers of nucleotides. Nucleic acids څه شی دی؟ دا تاسو سره د nucleotides polymers دي یا تاسو polynucleotides ته هم nucleic acids ویلی شئ. ټیک شو؟ نیوکلیک ایسیډز موږ سره میکرو مالیکیولز دي چې دا موږ سره د وړو وړو مانومرز نه جوړ دي او هغه مانومر چې دی هغې ته موږ یې شی ویو نیوکلیوټاید. څه شی ورته موږ ویو؟ نیوکلیوټایډز. ټیک شوه؟ نو موږ به د نیوکلیوټاید سټرکچر ویو اول چې موږ د نیوکلیوټاید په سټرکچر باندې ځان پوه کړو نو بیا به موږ د کنډنسیشن په مدد سره یو نیوکلیوټاید د بل سره بل د بل سره بل د بل سره بل د بل سره او ان دس وے اٹ ول ګیو اس د polynucleotides or the nucleic acids. ٹھیک دی؟ راځو موږ نیوکلیوټاید لا چې نیوکلیوټاید څه شی دی. بای کمپوزیشن د نیوکلیوټاید موږ سره درې امپورټنٹ پارټس دي. سو امپورټنٹ پارټس دي درې. نمبر فرست ا پینټوز شوګر، نمبر سیکنڈ ا نائٹروجینیس بیس، اینڈ نمبر تھرڈ ا فاسفیٹ گروپ. فاسفیٹ گروپ دا موږ سره د نیوکلیوټاید درې بیسک کمپوننټس دي یا پارټس دي. پینټوز شوګر، ا نایټروجینیس بیس اینڈ ا فاسفیٹ گروپ. پینټوز شوګر تاسو ته ما ویلیو چې دا موږ سره مانوسیکرایډ دی. څه شی دی؟ مانوسیکرایډ. په مانوسیکرایډس کې موږ ویلیو چې دوز مانوسیکرایډز which consist of 5 carbons they are called as pentoses. Those consist of 6 carbon hexoses. Those consist of 3 carbons riboses, glyceraldehyde etc. ټیک شو؟ پینټوز شوګر موږ سره داسې کاربن دی چې دې کې موږ سره څو داسې شوګر دی چې په دې کې موږ سره څو کاربنز دي؟ 15. او دغه 15 کاربن چې دي هغو ځان داسې ارینج کړئ. دې ځای کې اکسیجن ټیک شو پینټاګان جوړئ. ټیک شو؟ دې ځای کې تا سره یو هایډروجني، دلته کې تا سره هایډروکسل ګروپي، دلته کې تا سره هایډروکسل ګروپي، دلته کې بل هایډروجني او دلته بل CH2 ګروپي او هایډروکسل ګروپي. دا تا سره یو پینټوز شوګر دی. دا تا سره یو پینټوز شوګر دی. یو کاربن دلته دی، یو دلته دی، یو دلته دی، یو دلته دی، یو کاربن دا دی، یو کاربن دا دی. پوهېږئ پې؟ دلته که تاسو ټول کاربنز ته وګورئ نو دې تا سره 4 بانډز جوړ کړي دي. دا کاربن دی، یو بانډ دا دی، یو دا دی، یو دا دی، 3 شو. یو به اوس دې د نایټروجینیس بیس لګي. ټیک شوه؟ داسې دلته یو کاربن دا دی، یو دا دی، دې کاربن یو دا دی، یو دا دی، دلته بره ایچ دی، دلته هایډروکسل ګروپ دی، دلته هایډروجن دی، دلته CH2 دی، دلته OH دی. دې ته غوږ کېده خلیله. دا داسې شوګر دی چې په دې کې تا سره 15 ګروپس دي. او د نامنکلیچر تحت دا کم کاربن چې دی دې ته به ته کاربن نمبر 1 وایي. نامنکلیچر اٹ از د نیمنګ سیسټم آف ارګینک کمپاؤنډز. ټیک شو؟ د دې خپل رولز ریګولیشنز دي. ښه؟ د هغه رولز ریګولیشن مطابق دا کاربن چې دی دا په 1 پوزیشن باندې راځي، دا کاربن چې دی دا په 2، دا په 3، دا په 4 او دا په 5 باندې، دا په 5 باندې. ټیک شو؟ نو د یو نیوکلیوټاید کم بیک بون چې دی هغه دا تا سره دا پینټوز شوګر جوړوي. دا ډي اکسي رایبوز هم کېدی شي او رایبوز هم کېدی شي. هغه ایکچولی دلته کې په ډي اکسي رایبوز کې هایډروکسل ګروپي او په رایبوز کې صرف هایډروجني. هغه موږ انشاءالله په DNA او په RNA کې په ډیټیل سره ویو. پوهېږئ پې؟ خو ایٹ د مومنٹ یو شوډ اونلی نو اباؤٹ د سټرکچر آف ا نیوکلیوټاید. ټیک شو؟ دا تا سره یو عام پینټوز شوګر دی. نیوکلیوټاید چې جوړیږي نو دا پینټوز شوګر بیک بون پرووایډ کوي او دې پینټوز شوګر ته په دې کاربن نمبر 1 باندې دلته کې تا سره نایټروجینیس بیس اٹیچ شي. دلته کې تا سره شي اٹیچ شي نایټروجینیس بیس. ریممبر د نایټروجینیس بیس از اٹیچ ټو د پینټوز شوګر ایٹ کاربن نمبر 1. ایٹ کاربن نمبر 1 جبکې دلته کې دا OH ګروپ دی که نه، CH2 ته دلته OH ګروپ اٹیچ دی که نه. فاسفورک ایسڈ H3PO4 هغه د دې سره ریاکشن وکړي، دا هایډروکسل ګروپ لري شي او دلته کې PO4 دلته اٹیچ شي. کوم ته چې موږ فاسفیټ ګروپ پیو. فاسفیټ ګروپ څه ځای کې اٹیچ شو؟ په کاربن نمبر 5 باندې. څه ځای کې اٹیچ شو؟ په کاربن نمبر 5 باندې.
Now याद साथ in a pentose sugar the nitrogenous base is attached at carbon number 1 while the phosphate group is attached at carbon number 5. ٹھیک شو دوی دې چې چکر لته لوینن ناراضي ها we are talking about the nucleic acids. Nucleic acids are actually those polymers or those molecules which are made up of from small units or monomers which are called as the nucleotides. We will discuss a nucleotide, we will understand the structure of a nucleotide. It will make able to learn the structure of the further nucleic acids because the nucleic acids are actually made up from the nucleotide. What is a nucleotide? Nucleotide is the building unit for all the nucleic acids, and a nucleotide itself is made up of 3 main parts or components: the pentose sugar, a nitrogenous base, and a phosphate group. What is a pentose sugar? It is a monosaccharide, which will mean that it consists of 5 carbon sugars and it cannot give you other glucose units or carbohydrate units on hydrolysis, as we have discussed already in carbohydrates. ٹھیک شو دا pentose sugar په خپل په 15 carbons باندې مشتمل دی in such a way that it forms a pentagon. This structure is called a pentagon. This is carbon, this is carbon, this is carbon, this is carbon, and here is the oxygen. ٹھیک شو and here is another carbon CH2. Actually this CH2 or this carbon is the part of this pentagon and making one of the 5 carbons of this pentagon. ٹھیک شو according to the nomenclature system of organic compounds, this carbon is said to be carbon number 1, this 2, this 3, this 4 and this 5. Nomenclature is an important part of your second year organic chemistry. Diksha? About what? Class 10. A little bit. But in detail it will be discussed in your second year organic chemistry. And questions also come in paper that name the following organic molecules. تاسو ورله بیا نمونه ورکوي. ټیک شو لسم کیو مو ها زمونږ وختو کې نو ما ذکر ها په تفصیل او رولز خو به فالو کوي د هغې ټیک شو نو زه وایم I am not here to discuss here the rules of nomenclature of organic compound. That's why I told you that according to the rules of nomenclature this carbon is said to be the carbon number 1, this 2, this 3, this 4 and that is the 5. A nitrogenous base, it is also an organic compound whose main component is nitrogen. That's why it is named as a nitrogenous base. ٹھیک شو and in a nucleotide the nitrogenous base is attached at carbon number 1, this position, and the phosphate group, this group actually comes from the phosphoric acid H3PO4. The original structure of this pentagon is like this. Hydroxyl group is attached to CH2. ٹھیک شو but whenever it forms the bond with the phosphoric acid then this hydroxyl group is removed and water releases and finally the PO4, the phosphate group, attaches to the carbon number 5. Therefore you have to keep in mind the phosphate group actually occupies the 5th position in the pentose sugar. ٹھیک شو whenever this structure is obtained this structure can be called as a nucleotide. This structure ته څه شی وایي ته به دې ته nucleotide وایي. ٹھیک شو راځو موږ نایټروجینیس بیسز لا. نایټروجینیس بیسز موږ سره په نیوکلیک ایسیډز کې ټول 15 قسمونه دي. څو قسمونه دي؟ 15. هغه دا دي: ایډنین، بالکل، ګوانین، سایټوسین، تایمین and uracil. Adenine, guanine, cytosine and thymine. These are the 5 nitrogenous bases which are found in all the nucleic acids. ٹھیک شو په دې کې یاد ساتئ ایډنین او ګوانین چې دي دا ډبل رنګ دي. دا څه دي؟ ډبل رنګ. ډبل رنګ مطلب دا چې دا یو رنګ شو دا ورسره دلته کې بل رنګ شو. دے آر ډبل رنګ سټرکچر. که تاسو دې سټرکچر وګورئ نو تاسو پکې 2 رنګ ښکاري. ٹھیک شو او دې دواړو ته موږ په شریکه پیورینز ویو. څه شی ورته موږ ویو؟ پیورینز. They are collectively called as purines. While the remaining 3, cytosine, thymine and uracil, they are single ring structure. They are single ring structure and they are called as pyrimidines. They are called as the pyrimidines. Adenine, guanine, cytosine, thymine and uracil. ٹھیک شو
whether adenine, guanine or pyrimidines are double ring structure or the cytosine, thymine, uracil are double ring structure or pyrimidines. په پښتو کې درته وایم چې دا سیکوینس اکثر سړی نه غلطیږي چې یاره اډنین او ګوانین ډبل رنګ دي کنه دا سایټوسین او تایمین ډبل رنګ دي ټیک شو یا پیورینز کم دي پیریمیډینز کم دي دا غي د پر اسانه فارمولا تاسو دا نایټروجینیس بیسز چې دا په دغه سیکوینس کې یاد کړئ ټیک شو اډنین ګوانین سایټوسین تایمین اند یوراسیل دا سیکوینس په ځان نه هېرو ها او بالکل او ګالاومی ګالا بسکټومی ټیک شو نو ګالا چې دي دا تاسو سره څه شي دي پیورینز دي او ډبل رنګ دي ټیک شو او ټک تایمین یوراسیل او سایټوسین دا تاسو سره سنگل رنګ دي او د دمنګ پایریمیډینز ویو دغه فارمولا هم دا هم که تاسو په دې سیکوینس کې یاد کړئ چې اډنین ګوانین سایټوسین تایمین اند یوراسیل او بیا په دا فارمولا اپلای کړئ چې اولنی دوه چې دي دا پیورینز دي او ډبل دي او بقایا درې چې دي دا څه دي دا سنگل رنګ دي او دې ته پایریمیډینز وایي ټیک شو دا خو په دې ټایم کې داسې سړی ورځي او اکثر سړی پیپر ته نه چې هغه داسې سنګل غونته کې راوالي چې تایمین از پیورین پایریمیډین بیا سړی کنفیوز وي ټیک شو په هغه ټایم کې بیا تاسو دا فارمولا چې دا اپلای کوئ ټیک شو یا خپل په ذهن کې تاسو ته ځان له فارمولا جوړولی شئ د ټولو نه غوره هغه چې د یو سړي پرسنلي صحیح ده دې له ما ځان له ډېر شی جوړ کړي او تاسو به ښه کنفیوز شئ بیا به تاسو ښه کنفیوز شئ ښه خو که د ټک یا د ګادا یادوئ یا په دې سیکوینس کې یادوئ چې دا به زه په دې سیکوینس کې یادوم اډنین ګوانین سایټوسین تایمین اند یوراسیل دا هم ټیک دی هغه هم لکه دا هم ښکلې فارموله ده ټیک شوه خو مقصد دا دی چې دا تاسو ته یاد پاتې شي د فارمولا ډزنټ میټر ویدر اټ از میډ بای یو آر می ټیک شوه بټ د پرپز از دیټ یو می ریممبر اټ ټیک شو نو دغه جو زما دی نه دغه زیاته ښه ده بقایا د چایس از یورس ټیک شو څنګه تاسو ته ښه یادېږي صحیح ده نو دا نایټروجینیس بیسز چې دي دا اډنین ګوانین سایټوسین تایمین اند یوراسیل د فرست ټو اډنین اند ګوانین they are actually double ring structure and they are called as the purines and the remaining three are single ring structure and they are called as the pyrimidines ټیک شو نو په یو نیوکلیوټاید کې به تا سره دا کمپوننټ سي بیا به یو نیوکلیوټاید چې دی دا به د بل سره میلاویږي بل به د بل سره میلاویږي او تاله به ډای نیوکلیوټایډز یا پالی نیوکلیوټایډز او ډي ان اے او آر ان اے به تاله راکوي ټیک شو پوهېږئ پې که نه اسان دی که نه ښه اوس راځو مونږ کښېنه فهده چې دغه ځای نه پاڅېدل ګران یي اوس په مونږ ټایپس آف نیوکلیوټایډز کوو ټایپس آف nucleotides nucleotide پوه شوئ types of nucleotides types of nucleotides